أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى يولون سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی فقال يا رسول الله نو دی وویل د الله رسوله إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد یا رسول الله زړون یمه او څوک نشتی چې ما جومات ته راولي خیال هم دی که نه د سړي کې دوه خبرې دي څه دي ړوند دی او څوک نشتی چې راولي فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس کو چې یا رسول الله که اجازت او شریعت مال د رخصت راکړي نو زه په کور کې لمونځ کوم دا ړوند سړی څوک و عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه فرخص له پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازت ورکو اجتهاد وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دې نتیجې ته ورسېدو چې ځه صحیح ده ته لمونځ کوم ځای کې کوه کور کې کوه فلما ولى دعاه دا سړی چې کله واپس روان شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته آواز وکړو ویې دی هورش هل تسمع النداء بالصلاة ته د مانځه دپاره چې کوم اذان کېږي هغه اوري قال نعم هغه وی اوري فعجیب نو بیا خو به راځي بیا رخصت نشتی رواه مسلم دا حدیث به مسلم راوړی سبحان الله دا ړوند سره رخصت نه صرف ړوند هم نه دی که نه کور کې څوک نشتی چې راولي بیا به مو راځي چې شو هغه ځوانان او هغه روغ رمټ او د مزدورو دپاره چې منډې وایي داسې د مزدورو دپاره داسې منډې وایي ته وایي چې د اوسپنې خپې لګولي دي د اوسپنې لاسونه یې دي او د اوسپنو بدن یې دی او دا ښکته یې سهار نه ماښامه پورې جمعې د مانځه مسله راشي بیا دی نشي راتلی واوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ړوند لم رخصت ورنه کو دلته یو اشکال زړه ته راځي که تاسو ته یاد وي موږ د یو صحابي واقعه بیان کړې وه موږ سره ډېرو حدیثونو کې تېر شوي عتبان بن مالک رضی الله عنه هغه هم راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې او دی وی یا رسول الله زه څوک نشتی چې ما راولي او سیلابونه ډېر دي کله سیلاب راوځي نو بیا خو زه نشم راتلی سیلاب زما او د جومات په منځ کې شي او کله داسې چې درندګان وحشي ځناوري د هغې نه یېرېږم نو آیا زه په کور کې لمونځ کولی شم او که نه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته کولی شي لمونځ کور کې کولی شي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی کور ته ولاړ او د هغې دپاره په یو ځای کې لمونځ وکړو بس وي دلته لمونځ کوه زړه کې څه سوال راځي هغه به اذان نه اورېدو یو جواب یې دا دی ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبدالله ابن ام مکتوم ته وایي نه ته به راځې حالانکې دغه عذر د هغه هم او هغه ته وایي صحیح ده ته مه راځه نو یو جواب علماو دا کړی دی او په دې باندې زما زړه مطمئن دی دا واضح جواب دی چې عبدالله ده به اذان اورېدو او عتبان به اواز د اذان نه اورېدو د دلیل یې په دې باندې چې د هغه کور ډېر لرې دی او چې په هغه وخت کې خو اذانونه په سپیکرو باندې نه کېدو که نه د جومات چت ته به وختو اذان به کوو چې اذان اوري خو مطلب دی چې کور ته جومات ته څه دی نږدې دی ځکه ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم راځي به چا دا وجې ذکر کړي بعض علماو دا ویلي دي وایي هغه پکې سیلابونه ذکر کړي د سیلابونه نه دي ذکر کړي لکه عبدالله ابن ام مکتوم دا نه دي ویلي چې سیلابونه زما د جومات په منځ کې راشي او عتبان ویلي وي سیلاب زما د جومات په منځ کې شي بیا زه جومات ته نشم تللی خو دا صحیح جواب نه دی وجه دا ده چې سیلاب څه په مخه خو نه وي خیال هم دی که نه بیا به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ویلی چې کله سیلابي کور کې لمونځ کوه پهلو خو عام اجازت ورکو نو صحیح جواب دا دی او مضبوط چې هغه اذان نه اورېدو او د اذان اورېدو
د حدیث مؤلف رحمه الله دې کې دې دپاره راوړو اهمیت د جمع د منځه. وایي ای مسلمانه چې ړوند انسان ته اجازت میلاو نه شو او داسې ړوند چې څوک شتي هم نه چې راولي نو تا سره کم جواز دی چې ته به کور کې لمونځ کوې. بعض وایي د کار ګاډی وختي راځي. او بل یو کس ما ډېر ناشنا سوال وکړو، وی منګه د کار نه چې واپس راځو نو ماښام منځه ته د 10 منټه 8 منټه پاتې، نو بیا هغه مونځ په مونږ باندې په لاره کې راځي. آیا دا مونځ مونږ د دې بانک نه 10 منټه مخکې کولی شو؟ سوال واورئ، د ماښام دا مونځ مونږ د بانک نه یو 10 منټه 8 منټه مخکې کولی شو که نه؟ کولی. اخر پتا داسې کم عذر راغی چې له منډه نوي طریقې سره وایي دا خو لا موږ اورېدلي هم نه وو. دا مې اورېدلي وو چې د منځه نه بعد بغیر عذره په کورونو کې منځونه کېږي، اگر که هغه هم ګناه کبیره ده، خو دا هم له نوي واورېده. دا ځان نه مخکې عذر څه دی؟ وایي هغه موږ په ګاډي کې یو. دا ګاډی نه ودرېږي څه که نه جوماتونه په لارو کې نشته. خو چل دا دی چې دا ټول په دې راضي دي، دوی سره د منځه اهتمام نشته. او چې کله د دې ټولو اهتمام وی د منځه سره، نو ډریور به تلی وی هسې یو به ویلی بل به ویلی بل به ویلی، بیا به ویلی چې که مونږ منځه ته نه ودرېد سره راځه به مونږ پسې. او د خپلو پیسو سره کار یې هغه به وایي چې مونځ هم کوئ هر څه کوئ، خو دوی پرې راځي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې کې دغه ړوند له اجازت ورنکړو. وعن ابن